نو فلیکس نو وروسته چې کوم پروجیکټ مونږ وکړو هغه ټول په فلیکس باندې ولاړو او چې کله مونږ د CSS کوم بیسیک درسونه وي دغه چې کوم ډیزاینینګ وي هغه نور چې کوم الاینمنت لپاره مونږ فلیکس وي دا شیان مونږ لپاره مکمل کافي ده چې مونږ پرې وکولای شو هر ډول ویب سټ ډیزاین کړو جوړ کړو او کسٹمر ته وړاندې کړو تر دې لا چې ښه جوړول غواړو تر دې چې لا ښه تنظیمول غواړو خپل کوډ چې دی هغه کلین کول غواړو نو دلته بیا د الاینمنټس لپاره چې د موږ سره یو بل سیستم راغلی په CSS کې چې هدي ته ویل کیږي CSS grid چې دی تقریبا فلیکس ته ورته دی خو د کې چې کوم پراپرټیز دي هغه لږ زره زیات دي او زیات پرم دي چې د کې بیا فیسیلیټیز هم موږ سره زیات دي فلیکس کې بیا هم زموږ لاس تر یو ځای پورې تړل شوی وي ځینې کارونه مونږ نشو کولای خو په ګریډ سیستم کې بیا د سدي چې دی کې هر ډول کار چې مونږ غواړو البته مونږ به یو پراپرټی لیکو باقي به ټول کار مونږ خپل ګریډ کوي نو راځو لومړی ګورو یو څه مهمه خبره د ګریډ اړوند چې ګریډ مونږ سره د چی شي نو ګریډ چې د 2 ډایمنشنل ګریډ سیستم دی فلیکس مونږ سره 1 ډایمنشنل چې په هغه کې به مونږ یا رو کنټرولولای شو او یا به مو هم کالم کنټرولولای شو په ګریډ سیستم کې مونږ کولای شو دواړه کنټرول کو په یو وخت کې هم ته کولای شي رو کنټرول کې او هم ته کولای شي کالم کنټرول کړي او دته ځکه 2 ډایمنشنل ګریډ سیستم وي بل خبره چې مونږ په فلیکس کې هم وکړه CSS ګریډ لیاوټ ریپلیس فلوټ لیاوټ کله چې CSS ګریډ سیستم راغی نو موږ سره د فلوټ چې کوم کانسپټ هغه مکمل ختم شو د دې ختمېدل خو فلیکس سره هم شوی او خو ګریډ سره نو مکمل چې موږ سره د فلوټ کوم کانسپټ هغه مکمل خلاص دی او د دې نو وروسته هیڅ څوک هم له دې څخه استفاده نه کوي فلوټ یو په خوانه پراپرټی پاتې شو او دا به یو وخت پورې خلک زدکی د دې خاطره چې کوم په خوانو په خلکو استعمال کړي کوم په خواني پروجیکټ چې پاتې کچې ته هغه سره مخکې نو دوی باید پوي اوسه چې فلوټ څه ته ویلي خو د وخت په تیریدو سره چې د اپډیشن کیږي نو بیا د څه وخت به مراشي چې فلوټ به بيخي مونږ سره موضوع نه پریوځي او بیا به مونږه فلوټ باندې بيخي کار نه کوو بل خبره مونږ سره دا چې فرست اند کلین کوډ د فرست اند کلین کوډ نه مطلب دا دی چې مونږ به لیکل کم کوو خو کار به زموږ زیات کیږي د ګریډ سیستم سره به مونږ لیکل کم کوو حکم کار چې د زموږ زیات کیږي نو دې سره زموږ چې کوم کوډ دی هغه به مونږ سره ډیر کلین وي او صفاف وي په کم وخت کې به مونږ ډیر کارونه کولای شو او په کم وخت کې به مونږ په اسانه سره کولای شو خپل ویب سټونه ریسپانسیو کړو او لاست کوم خبره مونږ سره راځي هغه نو نیډ اف CSS فریم ورکس د ګریډ سیستم د زده کولو نو وروسته مونږ هیڅ ضرورت نه لرو چې د CSS نور فریم ورکس زده کو چې نن سبا بوټسټریپ ډیر کش کې روان دي نو مونږ بیا دې ته ضرورت نه لري چې مونږ بوټسټریپ زده کو یا مټریالایز CSS زده کو یا دې ته ورته چې نور کوم فریم ورک د CSS لپاره استعماليږي د هغه د زده کړې هیڅ گنجائش نه پاتې کیږي او هغه ته مونږ بیا هیڅ ضرورت نه لرو ځکه بوټسټریپ چې نن سبا ډیر زیات استعماليږي خلک د دې خلک خاطر استعمالي چې په کم وخت کې ویب سټ ریسپانسیو جوړ کړي او ښه جوړ کړي نو چې کله موږ ګریډ سیستم زده کوو فلیکس زده کوو بیا موږ هیڅ ضرورت نه لرو چې دغه فریم ورک استعمال کړو له هغه نه کار واخلو اوس راځو پر دې غږیږو چې موږ سره ګریډ سیستم کې څه شیان دي د دې ټرمینالوژي موږ سره شي دي او د دې اصطلاحات موږ سره شي دي نو موږ فلیکس کې ویلو چې موږ یوازې چک کولای شو 1 ډایمنشنل دی یا به مونږه روګانی کنټرولو او یا به مونږه کالمونه کنټرولو خو په ګریډ کې مونږه دواړه کنټرولو نو که چیرته مونږ یو کنټینر اخستې وي او دا کنټینر به مونږ سره چوي دا به مونږ سره ګریډ کنټینر وي خو دا به کله ګریډ کنټینر وي چې کله مونږ د کنټینر ته ډسپلی ګریډ ولیکو نو هلته به مونږه ډسپلی فلیکس لیکو ګریډ ته به مونږه ډسپلی ګریډ لیکو چې کله مونږ ډسپلی ګریډ ولیکو نو زمونږ چې کوم د مین کنټینر د پدې کې چې کوم د نور الیمنټس موجود دي د دونه به اتومات د مین کنټینر به اتومات شي ګریډ کنټینر بشي او پدې کې چې کوم الیمنټس موجود دي دینه به شي جوړ شي ګریډ ایټمز جوړ شي او د هر یو ایټم ته به ګریډ سیل ویل کیږي د هر یو ایټم ته ویل کیږي ګریډ سیل ویل کیږي دا د ګریډ ټرمینالوژي ده دا کوم مین کنټینر چې دا به موږ سره ګریډ کنټینر شي دي کې چې څه شیان موجود دي دا موږ سره ګریډ ایټمز شي او دی هر یو ته انډیویډوالي دی یو ته به ګریډ سیل ویل کیږي دلته کومګه وګورو دي کې چې کوم موږ سره لاینز راځي دا یو نو دې ته ویل کیږي ګریډ لاینز او دغه ګریډ لاینز چې دا موږ سره ډیر زیات وي
ډیر زیات مطلب سونه چې مونږ د کالمونه اخستي وي ان سونه چې مونږ په دې کې ایلیمنټس ورکړې وي او سونه کالمونه مونږ سره موجود دا به مونږ سره راځي لکه دلته 1 2 3 4 دا په دې طریقې سره راځي او په دې باندې تاسو فوکس کوئ ځکه همدې ته په کتلو به مونږ خپل ګریډ سیستم چیک او کنټرولو نو دا مونږ سره چې دا مونږ سره ګریډ لاینز دي او دغه ګریډ لاینز چې دي د همدې په طریقه مونږ ډیر کارونه تر سره کولای شو دا خپل هر یو نمبر لري چې شروع د دې نه کیږي او ختم په دې کیږي نو 1 2 3 4 دلته موږ سره سوداني ګریډ لاینز موجود دي 4 او د دوه ترمنځ چې دا کوم ګیپ تاسو تخکاری دا کوم فاصله چې د هر یو کې ښکاری دی ته چې ویل کیږي دی ته ګټر ویل کیږي دا موږ سره ګټر شو دا کوم ګریډ لاینز چې دا موږ سره په رو شکل کې هم موجود دی په دې رقم ته کالم کې هم موجود او په رو شکل کې هم موجود دی او دا هر یو موږ شمیرو باندې ترتیبو چې لومړنی موږ سره 1 دی دویم دی او دریم دی او دلته مونږه خبره دا وکړه چې مونږه په ګریډ سیستم کې چې مونږه کنټرولینګ کوو نو 2 ډایمنشنل کنټرول وو چې یو تویل کیږي ګریډ رو او بل تویل کیږي ګریډ کالم نو په دې طریقه چې تاسو سره ښکاری دا مونږ سره ګریډ رو ده دا مونږ سره یو ګریډ رو ده او دا مونږ سره بل ګریډ رو ده او چې کله بیا په دې طریقه تاسو راځي نو دې تویل کیږي ګریډ کالم دا مونږ سره یو کالم دی دا مونږ سره دویم کالم دی او دا مونږ سره دریم کالم دی او دلته چې د دې دوه تلور ور ترمنځ یو وړوکی شان ګیپ موجود دی د تویل کیږي ګریډ ایریا دا موږ سره مکمل د ګریډ سیستم ټرمینالوژي ده چې دا به موږ سره استعماليږي او چرته به استعماليږي د دې چې کوم پراپرټیز دي هغه کې به استعماليږي نو تاسو باید لومړی دا په خو دقیق ډول یاد کړئ چې موږ سره ګریډ کالم شي دی موږ سره ګریډ رو شي دی موږ سره ګټر شي دی موږ سره ګریډ لاین شي دی موږ سره ګریډ ایریا شي دی او موږ سره ګریډ ګیپ او دا شان شي دی نو دا موږ سره ټرمینالوژي دا او ځکه ګریډ موږ وایو نو ټرمینالوژي باید زموږ زده وي چې د دې کوم پراپرټیز دي هغه هم د دې ټرمینالوژي نه تیار شوی په ګریډ کې چې موږ څه شیان وایو هغه موږ سره ټول ویش پراپرټیز دي او دا ویش دنه سخت نه دي چې تاسو اوس نمبر تو ګوره تاسو به چې دا سوق زده کوي دا ډیر ساده درسونه دي ډیر اسانه درسونه دي تقریبا د 2 کلاس درسونه دي خو موږ په 2 کلاسونو کې نه وایو خیر دی د یو هفته په وخت نشو تر څو تاسو زده شي لکه دا د درسونه چې دا په 2 کلاسونو کې ټول تشریح کېدل شي خو موږ به د نه کوو چې ټول تشریح کېږي نو موږ به په یو وار ټول ختمو نه خیر د وخت به زمونږ یو ساعت نه نیم ساعت باخلو خو کوم شان چې تاسو له تشریح کوم پر هماغه به تاسو پریکټیس کوئ تر څو دا تاسو صحیح طریقې سره زده شي نو دا موږ سره ټول هغه پراپرټیز دي چې موږ سره په دې ګریډ سیستم کې موجود دي او د دې څخه به موږ ورو چې څونه ویل شو هغه به هر کلاس کې اخلو او مخکې بزو